خان سلطان کوکو او د توتی ګل زوی اسکول ته روان یي او ټول با همیشه یو ځای اسکول ته تلل یو ځای به یې لوبې کولې او نن خو موسم سړیر زیاته خیسته یي نو سلطان ټول ملګري د یو ځای ته جمع کی او ورته وایي چې ملګرو نن موسم ډیر خسته دی زمایم سکول نه به چوټي وکړو او فوټبال به وکړو او صحیح خبره دی وکړه زه هم د سکول ته روزانه تلو نه سم تنګ راغلی یم د سکول نه به چوټي وکړو او ښې لوبې به وکړو او بیا داسې د توتی ګل زوی هم د دوی په خبرو کې راشي او د سکول نه چوټي کولو دپاره تیار شي خو دا خو غلطه خبره ده مونږ خو د کور نه د سکول دپاره راغلی یو کنه او دا خو به زمونږ خپل کور والا سره دوکه کول یې کنه او که چېرته ماما غوسه شوه نو هغه خو به سمه غوسه یې راته خانه یو خو ته یارېږي ډېر زیات د خپلې ماما نه او هغې ته به هېڅکله هم پته نه لګي مونږ داسې کوو چې ټول په یو ځای باندې د چوټای دپاره اپلیکیشن لیکو بیا خو به مونږ ته څه قسم یاره هم نه یي او بیا خان هم د دوی خبره ومني او ټول ځان ځان لا د چوټای دپاره اپلیکیشن ولیکي او سکول کی جمع کی او د ځنګل په میدان کې فوټبال شروع کی چې ناصافا په اسمان باندې توري وریځې راشي او باران شروع شي نن خو به د فوټبال دا میچ په دې باران کې ډېره مزه وکړي او هغه لا د فوټبال میچ ډېره مزه ورکړي او دکا د فوټبال ځای سره نږدې د تورګل انکل هوټل هم یې سلطان فوټبال لا یو کیک ورکړي چې فوټبال نیغ د تورګل انکل په هوټل ورشي او د هغه د هوټل شیشه ماته شي ملګرو ملګرو زه زرد دلته کې نه تختی که تورګل انکل راغی بیا زمونږ خیر نشته دی او بیا درې واړه مارغان د هلته کېنه وتښتي صبر وکئ ملګرو مونږ له داسې تښتېدل نه دي فکار مونږ د تورګل انکل نقصان کړی دی او مونږ له بې اوس دا نقصان پوره کول فکاري خو چا خو د خان خبره نه منله او ټول د هلته کېنه وتښتي او خان خو دک کشان یوازې ناستي ما څومره غلطي وکړه چې زه دلته کې دی سره رالم او ما خپلې ماما له هم دوکه ورکړه چې د سکول نه مې چوټي وکړه خو زه به اوس تورګل انکل له دوکه نه ورکوم او هغه له به د نقصان قیمت ورکوم خان د تورګل انکل خواته لاړ شي او هغه هم په کاونټر باندې ناستي ها ها بچیا څه خبره ده او دومره تیز باران کې ته دلته څه کوې انکل ما بهر فوټبال کولو خپل ملګرو سره نو په فوټبال باندې ستاسو د هوټل شیشه ولګېدله او هغه ماته شوله نو دستا نور ملګری څه شو انکل هغه خو تښتېدلی دي نو بیا ته ولې نه تښتېدې انکل زه د ستاسو د نقصان قیمت ادا کول غواړم نو بیا تا سره د نقصان پوره کولو د فاره فیسې شته دی نه انکل فیسې خو ما سره نشته خو زه به ټوله ورځ د ستاسو په هوټل کې کار وکم تاسو ما ته ووایي زه څه کار وکم خخا راځه تا ته زه خایم چې څه کار کول دي او بیا داسې تورګل د خان ته کار وخایي فبل طرف تا مینا چړیا هم ډیرا فریشان ای او تیز باران وریږي وای خان بچی به مې د سکول نه کور ته څنګه راځي نن به زه خپل ور پسې سکول ته لاړه شمه او خپل زوی به د سکول نه راولم بیا مینا چړیا د ځان سره چترای واخلی او د سکول طرف ته روان شي مینا خو نن خو خان سکول ته نه راغلی او هغه د چټای د فاره اپلیکیشن را لېګلې دا تاسو سوای سهار داسې خو زما زوی سکول ته راغلی و بیا توتی ګل ورته د خان د لاس لیکل شوی اپلیکیشن مینا چړیا ته وخایي نن یوازې خان نه بلکې د هغه نورو دریو ملګرو هم چوټي کړې ده چې دی به سکول ته یو ځای راتلل
بیا مینا چړیا نور هم زیاته پریشان شي او هغه فته ځای سره د کارغه کورته لاړ شي. سلطان خان چرته کې دی او تاسو نن د سکول نه چوټي ولې کړې وا؟ نه نه زما زوی خو چوټي نه ده کړې دی، خو اوس د سکول نه دا دی راغې. بیا مینا چړیا تور کارغته د سلطان او د خان ټوله خبره وکي. سلطان لوفرا زر وایه چې خان چرته کې دی، گینی نو نن دې داسې نه پرېږدم. نفافا ماتا کوئی مزد تا ٹولا خبر کوم. او بیا سلطان ٹولا خبر د خپل ففا او مینا چڑیا تا وو کی. او بیا داسی مینا چڑیا د تورگل د ہوٹل طرف تا روان شی. تاسو دلتا کی کینئی زه خان تا آواز کوما. او بیا خان هم هلته کې راشي. د خپلې ماما فلی دو سره خو خان ډیر زیات ویریږي. خانه بچی دا تا خو نه کړل، تا خو زما ټول امیدونه د خاورو لاندې کړل. خان خو چې د سکول نه چوټي کړې ده، نو واقعي چې دا خو یې غلطي کړې ده. خو ستا زوی ایماندار هم دی، که چرته کې د غوښتل نو دې نورو مارغانو سره تختی دی هم شو کنه. خو نه، د رښتیا وویل او زه خو وایم چې تاسو هم اوس معاف کوي، بیا به دې داسې غلطي هیڅ کله نه کوي. او زویا دا واخله دستا فیسې، نن چې ټوله رس کې تا کم کار کړی دی. خو انکل دا کار خو ما ستاسو د نقصان د پوره کولو دپاره کړی دی. نه زویا، دا ستا د ایماندارۍ انعام دی چې زه یې تا ته په خوشحالۍ سره درکوم. او بیا مینا چړیا د خپل زوی د ایماندارۍ فکتو سره ډیره زیاته خوشحاله شي.